بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زیم ضیاءالدین محمدی ستاسو ورور. نن زموږ درس دی په بریک ایون پوینټ کې. بریک ایون پوینټ چې دی دا یو ډیر ساده او سمپل طریقه ده او بریک ایون پوینټ ډیر مهم هم دی د یو ارګنایزیشن لپاره. بریک ایون پوینټ که مونږ راشو چې څه ته ویلی شي، break-even point is the point which breaks the total cost and selling price evenly to show the level of output or sale at which there shall be neither profit nor loss. مطلب دا د یو بزنس یا د یو ادارې هغه پوینټ ته ویل کیږي چې کوم ځای کې یو بزنس څومره سیلز وکړي، څومره ریوینیو لاسته راوړي، څومره مثال عاید لاسته راوړي چې دا نه نقصان وکړي نه ګټه وکړي، یا څومره تولیدات دا خرڅ کړي یا څومره تولیدات دا پروډیوس کړي، پیدا کړي، جوړ کړي چې دا نه ګټه او نه نقصان ته ورسېږي. یعنې مثال نه ګټه وکړي نه نقصان وکړي، دغې ته مونږ بریک ایون پوینټ وایو چې نه پکې ګټه کړې وي نه یې نقصان کړی وي. تر هغې حد ته مونږ څه ویلی شو؟ بریک ایون پوینټ ویلی شو. پوه شوې که نه؟ ډېر سمپل دی. بریک ایون پوینټ at the point income of business exactly equal its expenditure. مطلب دا دی د بریک ایون پوینټ چې په دغه وخت کې به د یو کاروبار یا د یو بزنس بریک ایون پوینټ کې چې کله غواړي چې موږ بریک ایون پوینټ ته ورسېږو یا بریک ایون پوینټ باید څه وي، نو په دغه وخت کې به د دې ټوټل کاست چې کوم دی دا ټوټل سیلز سره برابر وي. یعنې مطلب دا دی جمله لګښت به د جمله عاید سره د جمله خرڅلا سره برابر. صحیح ده؟ یعنې مثلا یو کس په بزنس کې ټوټل کاست ولګو 1,00,000 افغانۍ. چې 1,00,000 افغانۍ د ولګولي، که چېرته غواړي چې دا بریک ایون پوینټ ته ځان ورسوي، هغه حد ته ځان ورسوي چې نه دا ګټه وکړي نه تاوان وکړي، نو باید څومره روپۍ لاسته راوړي؟ 1,00,000 افغانۍ بیرته لاسته راوړي. نو ټوټل کاست چې 1,00,000 شو، جمله لګښت 1,00,000 شو، نو ټوټل سیل به هم 1,00,000. دا به څه کېږي؟ جمله ریوینیو به څه وي؟ 1,00,000. دا به بریک ایون پوینټ. یا مثال مونږ ویلی شو چې څومره باید مونږ عاید لاسته راوړي وي هغومره باید زمونږ مصارف شي. یعنې څومره عاید چې مونږ لاسته راوړو هغومره زمونږ مصارف شي. نو سیم ټو سیم شو، زیرو راغی که نه، زیرو چې کوم راغی نو مطلب دا دی چې نو پروفیټ نو لاس. صحیح ده؟ راځو څه وایي؟ if production greater than BEP بریک ایون پوینټ، یعنې مطلب دا دی مونږ غواړو چې 200 یونټه که مونږ چېرته تولید کړو نو مونږ بریک ایون پوینټ ته رسېږو. که مونږ چېرته پروډکشن یعنې پیداوار یعنې مطلب دا دی پروډیوس کړو یعنې جوړ کړو د 200 نه زیات تولیدات جوړ کړو نو مونږ به څه کړو؟ بریک ایون پوینټ نه واوړو. نو چې بریک ایون پوینټ نه مونږ زیات تولیدات وکړو نو پوه شه چې مونږ ګټه وکړه، چې دی پروفیټ شال بی اوکر. صحیح دی که نه؟ بیا به ګټه کې دویم کې څه وایي؟ if production less than BEP، که چېرته پروډکشن د BEP نه کم، بریک ایون پوینټ نه کم شو، لیس شو، کم شو، نو معلومیږي چې مونږ څه وکړو؟ لاس سفر بای بزنس، مطلب مونږ به تاوان کړی وي. یعنې مثلا د دې دواړو مطلب څه دی؟ مثال بزنس باید 200 کرسۍ تولید کړي چې دا بریک ایون پوینټ ته ورسي، چې په 200 کرسۍ دا تولید کړي که نه او خرڅ کړي یا 200 کرسۍ، نو دا به نه ګټه کوي نه به تاوان کوي. صحیح شو که نه؟ نه ګټه نه تاوان کوي. که چېرته د 200 نه 200 لس کړي نو بزنس ګټه کوي،
بریک ایون پوینټ یې مات کړه 200 زموږ بریک ایون پوینټ وکړه 200 والا څه کړه نو بریک ایون پوینټ یې مات کړه که چیرته د 200 نه 190 ته رااله لس راکم که 190 شو نو دغه ځای کې بزنس تاوان کوي ځکه به بریک ایون پوینټ نه دی ښکته کړ باید بریک ایون پوینټ برابر کړی وای ده پوه شئ په دې باندې اوس راځو بل سلایډ ته ښه اوس ګورئ اوس د دې نه بعد مونږ راځو د بریک ایون پوینټ دپاره فارموله یعنی که مونږ غواړو چې د خپل د بزنس دپاره بریک ایون پوینټ معلوم کړو نو دا به څنګه به دا معلومو کله چې مونږ بریک ایون پوینټ معلومو د هغې دپاره فارموله ده څه شي فکس اسټ ثابت مصارف چې دی دا به تقسیم شي په کنټریبیوشن پر یونټ باندې د ونډې په مرجن یا د ونډې باندې به څه شي دا به تقسیم شي نو موږ ته به څه راوباسي موږ ته به راوباسي چې څومره یونټ باید ته تولید کړي یعنې بریک ایون پوینټ به موږ ته راوباسي خو ګوره بیا موږ دوه قسمه بریک ایون پوینټ معلومو تاسو راشئ دلته وګورئ وی بریک ایون پوینټ آف آوټپوټ مثلا تاسو ته به بزنس ډیټا درکړي وي چې مثال کې طور په زمونږه 1,00,000 روپۍ چې د فکس اسید دي 1,00,000 روپۍ فکس اسید دي زمونږ ویریبل کاست متغیر لګښت چې دی مثال تاسو دا ځان سره نوٹ کوئ ښه یي فکس کاست څومره دی 1,00,000 افغانۍ ویریبل لګښت تاسو ته ولیکئ چې ویریبل کاست مونږ سره دی مثال 10 افغانۍ صحیح ده او سیلینګ پرایس مونږ سره دی مثال کې طور په 14 افغانۍ تاسو به څنګه کوئ چې ماته زه باید څومره تولیدات سوی زه باید څومره تولیدات وکړمه څومره چوکۍ تولید کړمه چې ماته زما دا مصارف پوره کړي چې کوم 1,00,000 روپۍ زما فکس لګښت راغلی دی او همدغه شان ویریبل لګښت چې مثال په پر پروډکټ کې په یو چوکۍ کې زما 10 افغانۍ لګېدلي تاسو نوٹ کړی دی هغه صحیح ده څومره تولیدات باید زه وکړم نو که چېرته تاسو نه تولیدات غواړئ چې باید څومره چوکۍ زه تولید کړم چې زه دا خپل مصارف پوره کړم نو بیا به تاسو دا فارموله کوئ فکس کاست ډیوایډ بای کنټریبیوشن پر یونټ که چېرته تاسو ته وایي چې زه بریک ایون پوینټ معلوموم خو خرڅلا کې باید څومره خرڅلا زه وکړم چې زه بریک ایون پوینټ ته ورسم خیال دی باید څومره خرڅلا زه وکړم چې زما ټوټل کاست جمله مصارف برابر شي د جمله ریونیو سره یعنی 1,00,000 زما جمله مصارف دي جمله کاست دی جمله لګښت دی 1,00,000 باید څنګه زه دا 1,00,000 روپۍ بیرته برابر زه مجبورم چې د 1,00,000 روپو سودا وکړم که نه نو 1,00,000 به برابر شي صحیح ده که نه نو د هغې دپاره د سیل دپاره کله چې خرڅلا لپاره درنه پوښتنه وشي نو تاسو به څه کوئ فکس کاست ډیوایډ بای کنټریبیوشن پر یونټ صحیح ده او ملټیپلای بای یعنې ضرب یې سیلینګ پرایس پر یونټ دا ډېر زیات مهم دی ګوره دا پیپر کې هم راتلی شي ډېر زیات مهم دی او د هغې نه بعد بله فارموله دا هم ده همداسې کولی شي خو تاسو باید کوشش وکړئ چې مثال د سیل دپاره فکس کاست ډیوایډ بای کنټریبیوشن ملټیپلای بای سیلینګ پرایس او همدغه شان فکس کاست ډیوایډ بای کنټریبیوشن کاست دا باید یاد کړئ دا ډېر زیات مهم دي صحیح ده اوس راځو بل سلایډ ته په دې باندې چې دی کوېسچن کوو چې څنګه کولی شو موږ آوټپوټ کې معلوم کړو څومره یونټ څومره تولیدات باید موږ وکړو څومره اجناس موږ تولید کړو چې زموږ بریک ایون پوینټ ته ورسوي څومره باید خرڅلا وکړو چې موږ بریک ایون پوینټ ته ورسوي هغه اوس راځو په بل سلایډ کې کوو صحیح ده اوس ګورئ په دغه سلایډ کې تاسو وګورئ موږ ته یو پرابلم راکړی دی کوېسچن یې راکړی چې کوېسچن 1 دی following data is given لاندې تاسو ته مختلف ډیټا درکړلی شوې ده تاسو ته څه وایي ټوټل فکس کاست آف AFG افغاني 12,000 12,000 موږ سره چې دی ثابت مصارف دي سیلینګ پرایس د خرڅلا چې کوم پرایس دی قیمت دی د یو یونټ د یو تولید د یو جنس د یو چوکۍ 12 روپۍ دی ویریبل کاست چې کوم دی ویریبل متغیر لګښت چې پکې کوم راغلی دی
صحیح ده، په اجناسو باندې او دغه مونږ بلا بلا مصارف ویلي وو ویریبل کاسټ کې. صحیح ده که نه؟ یو خو فکس کې لکه مثال کرایه ده، دا زمونږ فکس لګښت ده، ثابت لګښت ده. معاشات دي، دا ثابت لګښت دي. صحیح ده که نه؟ یو داسې چې ویریبل کې مونږ سره سټیشنري راځي، مونږ سره هر څه په دې پروډکټ باندې راځي، بس هغه په دې پورې مربوط دي، دا ټول مونږ سره راځي په دې کې. صحیح ده، پروډکشن ډپارټمنټ کې چې څومره وي. ښه دا مو شو. ښه اوس د دې نه بعد چې کوم دی مونږ سره دا چې دی ویریبل لګښت یا متغیره لګښت 9 روپۍ پر یونټ راځي. صحیح ده. تاسو ته څه وایي؟ required calculate BEP break even point in terms of unit. په یونټ کې یعنی مثال څومره تولیدات، څومره اجناس باید زه تولید کړم چې زما دا 12,000 هم برابرې کړي او دغه دې کې چې کوم کنټریبیوشن راغلی دی یا څه راغلی دي ویریبل لګښت سوري دا ویریبل لګښت راغلی متغیر دا هم برابر کړي په پر یونټ باندې. یو دویم وایي in terms of sale او څومره خرڅلا باید زه وکړم چې ما ته دا زما چې څومره مصارف د دې راځي دا باید برابر کړي. صحیح. and verify the solution او بیا دا وکړئ د دې سلوشن راوباسئ، د دې رزلټ راوباسئ چې دا صحیح دی او که نه دی. صحیح. تاسو ته څه وایي؟ بی ای پی یونټس مطلب دا دی چې بریک ایون پوینټ په یونټس کې ورکړو، څومره تولیدات به یې زه وکړم. یو کوېسچن موږ نه دی کالکولیشن کې دا کړی دی چې دا کالکولیټ کړي. یو موږ ته وایي چې بی ای پی څومره باید زه سیلز وکړم، خرڅلا وکړم چې زه بریک ایون پوینټ ته ورسم، یعنی مثلا نه ګټه وکړم نه نقصان وکړم، او دا به ویریفای هم کا. صحیح ده. ویری ټي لیکلی ده خو دا ویریفای دی. صحیح ده چې یعنی مثلا دا تصدیق که چې یاره دا مونږ څه کړي دي د دې میزان وکړه چې دا صحیح دی که نه دی. صحیح شو. د بی ای پی دپاره چې کله مونږ یونټس کې معلومو نو د یونټس دپاره مونږ ظاهره خبره ده چې دا فارموله به کو بریک ایون پوینټ آوټپوټ فکس کاست ډیوایډ بای څه کنټریبیوشن پر یونټ. او بیا مونږ ته وایي چې بی ای پی سیلز دپاره به تاسو څه کوئ؟ فکس کاست divide by contribution per unit multiply by selling price. دا پکې صحیح ده که نه؟ یو خبره ذهن کې کېنوئ، دې کې که تاسو سوچ وکئ ګوره ټوټل فکس کاست یعنې ثابت مصارف هم را کړي دي، سیلنګ پرایس یې هم را کړی دی، خرڅلا قیمت یې هم را کړی دی، همدغه شان متغیر لګښت هم را کړی. خو دلته موږ سره کنټریبیوشن پر یونټ نشته. چې کنټریبیوشن پر یونټ نشته بس ته پوه شه بیا چې ته به اول کنټریبیوشن پر یونټ پیدا کړې. چې کله کنټریبیوشن پر یونټ تا پیدا کړه ستا سوال حل شو. صحیح ده که نه؟ کنټریبیوشن پر یونټ به څنګه پیدا کړې؟ کنټریبیوشن پر یونټ چې کوم دی به چې پیدا کړې ته به دا سیلز راواخلې، سیلز خرڅلا به راوالي او څه به ترې منفي کړي؟ متغیر لګښت به ترې منفي کړي. چې د دې نه څه راغله یعنې 12 نه منفي که 9 نو څه راځي 3 نو دغه 3 تا سره کنټریبیوشن شو، بس تا سره بیا آوټپوټ معلوم شو. همدغه شان به دې کې هم کې. راځو ګورو چې حل کو سوال کې څه وایي. صحیح ده چې سوال موږ ته څه وایي. ګورئ دا دی بریک ایون پوینټ په یونټ کې اول موږ د یونټ غوښتل چې څو یونټه باید موږ تولید کړو. فکس کا ثابت مصارف هم لیکلي، کنټریبیوشن هم لیکلی دی، ونډه هم لیکلې ده. راځئ کنټریبیوشن ونډه چې دی دا برابر دی ما درته ویلي چې سیلینګ پرایس به راوالي ویریبل کاست به ترې ماینس کړي، یعنې مثلا خرڅلا به راوالي یا به عاید راوالي او متغیر لګښت به ترې منفي کړي. 12 مونږ راواغسته سوال کې 12 که نه و؟ سوال خو تاسو نوټ کړی مخکې که نه؟ هغې کې 12 نو 12 مونږ راواخسته، 12 مونږ سره سیلینګ پرایس او مونږ ته څه وکړه؟ 9 هم ترې منفي کړه. چې 9 هم ترې منفي کړه مونږ سره څه راغی؟ 3. نو اوس فکس کاست مونږ سره څومره و؟ 12,000. صحیح ده. دلته راشي بی ای پی یونټ بریک ایون پوینټ یونټس مساوي کېږي 12,000 فکس کاست، دا دی فکس کاست دا دی که نه؟ نو د دې په ځای مونږ 12,000 ولیکو. فکس مصارف مونږ سره وګورئ تاسو 12,000 دي که نه دي؟ دي بالکل صحیح شو. اوس راسو دا 3 د کوم ځای نه راغی؟
درې د کوم ځای نه راغی موږ درته ویلو کنټریبیوشن به معلومې. اوس دلته وګورئ تاسو ته چې کنټریبیوشن به معلومې. ما تاسو ته ویلو کنټریبیوشن چې دی دا مساوي کېږي د خرڅلا منفي څه متغیر لګښت. نو درې دا راغی درېم دلته ولیکو. نو 12 په دریو باندې تقسیم کړو څو راغی 4000. یعنی مطلب دا دی چې موږ باید 4000 اجناس یا 4000 چوکۍ تولید کو نو زمونږ مصارف بس کی پوره کی. یعنی موږ به بریک ایون پوینټ ته ورسیږو چې نه به دې ځای کې به 4000 تولیدات که مونږه وکړو یا 4000 چوکۍ که مونږه خرڅ کړي نو دې وخت کې به مونږ نه ګټه وکړو نه به نقصان وکړو. که چېرته د 4000 نه زیاتې شوي نو مونږ به ګټه کوو، که 4000 نه کم شي نو مونږ به تاوان کوو. ځکه چې مونږ ویلو چې 4000 بریک ایون پوینټ دی زمونږ 4000 تولیدات باید وکړي. چې 4000 تولیدات دی وکړو نو ته به خپل بریک ایون پوینټ ته ورسې، نه به تاوان وکړي نه به ګټه وکړي. خو چې 4000 نه تولیدات زیات کړو خو ګټه کوي، او که 4000 نه دی تولیدات کم کړو نو تاوان کوي. خلاص شو. اوس سره پر یونټ خو معلوم شي چې 4000 تولیدات باید ته وکړي. دویم قدم کې موږ ته ویلو څه وایي چې کالکولیټ سیلز. نو سیلز لپاره فارموله څه ده؟ فکس کاست دا ځان سره نوٹ کړئ. شاباش. ګوره بریک ایون پوینټ اف سیل مساوي کېږي فکس کاست ډیوایډ بای کنټریبیوشن پر یونټ ملټیپلای بای سیلینګ پرایس. سره نوٹ کړئ چې خو نشته وي دا دی سیلز کې لیکلي ده فکس کاست سو 12000 بالکل صحیح دی. درې بریک ایون سوري کنټریبیوشن یې درې دی که نه بالکل درې دا وګوره داسې هماغه شان 12 منفي 9 مساوي کېږي دی 3. دا 12 اوس بیا کوم ځای نه راغی 12 کې موږ ویل چې سیلینګ پرایس به څه کې ملټیپلای کې دا وګوره سیلینګ پرایس دغه 12 دی که نه دا 12 هلته سیلینګ پرایس شو دا 12 دلته څه شو څه به کېږي 12000 تقسیم که په دریو باندې څو راغی 4000 چې 12 کې ضرب کې څو راځي 48,000. نو دوی وایي چې 48,000 روپو خرڅلا که مونږ وکړو نو مونږ به کوم حالت ته ورسیږو نه به ګټه وکړو او نه به که نه څه وکړو 48,000 خرڅلا که مونږ وکړو نه به تاوان وکړو او نه به ګټه وکړو. خلاصه شو خبر. دا مو شو سیلز هم معلوم شو. صحیح ده که نه. اوس که غواړئ تاسو چې مثال اوس میزان کې څنګه کې تاسو ته چې دا اوس ویریفای کوو راځي ویریفای کوو. ګوره ویریفای څنګه دی مونږ ویریفای کوو چې ټوټل کاست بریک ایون پوینټ خو مونږ ویلو که نه چې جمله لګښت چې کوم دی دا به د جمله ریونیو یا د جمله خرڅلا سره برابر وي نو دا به ټوټل بیا به چې دی بریک ایون پوینټ وي. ځکه بیا به دې حالت ته رسیږو چې نه به ګټئ نه به نقصان. یعنی مثال 1,00,000 روپۍ 1,00,000 روپۍ چې دی تاسو وکړو لګښت وکړو او 1,00,000 روپۍ دې بیرته لاس ته راوړي صحیح ده نو دا ستاسو شو بریک ایون پوینټ شو. ټوټل کاست کې که مونږ سوچ وکړو ټوټل کاست کې مونږ سره فکس کاست جمع ویریبل کاست دی که نه دی بالکل دی 12,000 ټوټل کاست مونږ ولیکو. ویریبل کاست خو مونږ سره که تاسو سوچ وکړئ ویریبل کاست څو دی دلته مونږ سره 9 دی پر یونټ دی که نه نو د یو یونټ کې یعنی یو تولید کې یو چوکۍ کې مونږ سره 9 روپۍ چې دی که نه څه راځي متغیر لګښت راځي. نو 4000 کې به څو راشي دا وګوره 4000 کې به څو راشي ځکه مونږ 4000 باید تولید کوو. نو تاسو وګورئ 12,000 مو په خپل ځای راوستی دی او 9 تم 4 کې ضرب ورکړې نو 4 په 9 کې 14 د 3 صفرانو سره که نو 14,000 شو 14,000 شو. دا دواړه چې جمع شي 12,000 جمع 14,000 مساوي کېږي 48,000. یعنی مطلب دا دی چې مونږ 48,000 تولید کو 48,000 سوري مونږ خرڅلا وکړو نو مونږ به بریک ایون پوینټ ته ورسېږو. یعنې زموږ کوېسچن صحیح دی. که چېرته تاسو داسې غواړئ چې یاره 48,000 روپۍ خو تا خرڅلا وکړه اوس څنګه کولی شم چې دا معلوم کړم چې یاره دا 4,000 یونټه برابروي که نه برابروي نو دا 48,000 راواله تقسیم کا په 12 باندې نو دا به تا سره راشي څو دا به راشي 4,000 سوري صحیح ده. نو دغه نن درس زمونږ وو دغه زمونږ بریک ایون پوینټ و دا ډېر زیات مهم دی
او زمونږ چینل که در سره چا سبسکرایب کړی نه وي نو کایندلی زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، دغه وګورئ. پیپر دپاره ډیر زیات مهم دی او دا اکثریت په پیپرو کې راځي، نو دا تاسو سټډي کوئ. ډیره زیاته مننه د وخت نه مو کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. ډیره زیاته مننه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.